السلام علیکم دوستانو، زه یم سمیع الله ستانک، زه او تاسو ګورئ سمیع الله آفیشل یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼه. که نن سبا دور کې موږ وګورو زیاتره خلک ډیر زیات خفه وي، پریشانۍ وي ورته، دک وي ورته، چاته د حالاتو د وجې نه، چاته د کورنیو مسایلو د وجې نه، چاته د مختلف مشکلاتو د وجې نه. بلکې دا پریشانۍ یا دا خفګان دومره خطرناک نه دی کم خفګان چې انسان د خپله لاسه دننه د ځان دپاره جوړ کړي چې هغه دی بیا په ژوند کې پرمختګ طرف ته نه پرېږدي، په ژوند کې هغه ته مشکلات راځي، سروالی بروالی دی ګرځي. هغه څه داسې قسمه که موږ وګورو نن سبا د سوشل میډیا د مختلف پلیټ فارمز د لارې زیاتره خلک که هغه ویډیو ګوري او که هغه ویډیو جوړوي، د 95% نه زیات خلک چې دی هغوی ځان له یو پروجیکټډ سیلف جوړ کړی دی، د خپله لاسه یې ځان له یو شخصیت جوړ کړی دی، د خلکو په نظر کې ځان یو سیلیبریټي شو کوي، یو عکس یو تصویر معاشرې ته خلکو دپاره جوړ کړی دی چې زه داسې یم. بلکې په ریل کې په حقیقت کې هغه انسان هغسې نه دی، دا صرف د کیمرې د لارې، دا صرف د چینل د لارې دی داسې دی، په حقیقت کې دی داسې نه دی. دغې ته وایي پروجیکټډ سیلف. د هر انسان دوه قسمه ژوند وي، یو وي ریل سیلف چې دی په حقیقت کې څه دی خو هغه دی پټوي، بل وي پروجیکټډ سیلف چې دی ځان په خپله باندې دنیا ته د مختلف پلیټ فارمز نه ځان ښیي چې زه داسې یم، زه داسې یم، او دی په دې خبره باندې ځان مطمئن کوي. دا انسان کله هم په ژوند کې مخکې نشي تللی، بلکې دی معاشرې له ډېر زیات نقصان ورکوي. که تاسو وګورئ په فیسبوک باندې یو سړی تصویر اپلوډ کړي یا ویډیو اپلوډ کړي په مختلف پلیټ فارمز باندې، هغې ته تاسو ټیک ټاک هم ویلی شئ، فیسبوک هم ویلی شئ، یوټیوب هم ویلی شئ، انسټاګرام هم ویلی شئ. خو په حقیقت کې هغه انسان داسې نه وي، هغه ځان له یو پروجیکټډ سیلف جوړ کړی وي، هغه داسې نه وي. څه چې تاسو وینئ دا زه تاسو ته د زړه نه ویم چې د دې څه حقیقت نه دی، دا خلک داسې نه دی څنګه چې ځان شو کوي د کیمرې د لارې. نو پښتنو خاص طور تاسو ته وایم په دې خلکو باندې تاسو یقین مه کوئ، دا پروجیکټډ سیلف دی، دې ته خفه کیږئ مه. که چېرې تاسو دې ته خفه شئ خپل ژوند به تباه و برباد کوئ. که چېرې تاسو د دې خلکو پسې لاړئ چې دا په حقیقت کې داسې دي، دا چېرې په حقیقت کې داسې نه دي، دا یو پروجیکټډ سیلف دوی جوړ کړی دی. د دوی ژوند داسې نه دی څنګه چې تاسو ته ښیي، دا په حقیقت کې داسې نه دي څه چې تاسو ته وایي. دویمه خبره که بیا موږ وګورو، څوک د دوبۍ په ایرپورټ کې، څوک د پیښور په ایرپورټ کې، څوک د اسلام آباد په ایرپورټ کې تصویر وباسي او زه دلته راغلی یم، څوک په غټو غټو هوټلونو کې میاشت کې 2 میاشتې یا په کال کې به تلي، هغه تصویر به اپلوډ کړي، سوشل میډیا باندې به شیر کړي، خلک په مختلف کمنټس کې څوک وایي مزې دې وکړې، څوک وایي دا چل دی. حالانکې زه حقیقت تاته وایم چې یاره هغوی چې کومه روټۍ خوړلي یا دې په کم سفر باندې روانې، دا پیسې هم د خپلې نه وي، بلکې مختلف لارې هغه اختیار کړي او ځان خلکو ته صرف یو شومنټ په مثال باندې ښیي، یو پروجیکټډ سیلف یې جوړ کړی دی. لنډه خبره ده که چېرې تاسو خلکو باندې په دې خلکو باندې تاسو یقین وکړئ چې او دا په حقیقت کې داسې دي، نو ته به هم بیا کوشش کوئ چې ته دغه انسان مقام ته ځان ورسې، بلکې دا مقام یو غلط مقام دی، دا مقام یو جوړ شوی مقام دی، د دې څه حقیقت نشته. کوم چې ته یې په حقیقت کې دی ته وایي ریل سیلف. او ریل سیلف چې کله د انسان وي او په هغې باندې کوشش کوي نو دی په ژوند کې مخې ته تللی شي. دا کم انسان چې تا ته ښکاري، دا کم پروجیکټډ سیلف چې ده جوړ کړی دی، دا ته حقیقت ته کنورټ کولی شي، حقیقت کې ته د ځانه داسې څیز جوړولی شي. خو چېرې ته په ځان باندې کار وکړې، دا انسان ډایرکټ مه فالو کوه، دی داسې نه دی کوم چې دی تا ته ځان شو کوي، دا صرف د کیمرې د لارې یا صرف دی د سکرین د لارې داسې کوي، صرف خپل ځان پروموټ کولو دپاره. بیا زیاتره خلک تاسو وګورئ د هغوی لایف څنګه دی، ستاسو د وړاندې هغه خلک دی، که هغه فلم سټارز دي، که هغه خلک دی کوم چې د اوسه پورې په سوشل میډیا دوی کارونه کوله، نن د هغوی کم حالات تاسو ته هغه ډېر ښه معلوم دي. دې د وجې نه تاسو کوشش وکئ چې ته څه یې، کوشش وکړه چې ته یو ښه مطلب ایجوکیشن حاصل کړې، ښه تربیت وي ستا، یو ښه اخلاق وي ستا، یو ښه کردار وي. زه بیا هغه خلکو ته وایم کم خلک چې دا کار کوي، مطلب یو پروجیکټډ سیلف یې جوړ کړي، خلکو ته یا دنیا ته یو ښه تصویر ښیي، حالانکې دی د ده چې کوم ریل سیلف دی هغه داسې نه دی کوم چې دی ښیي، هغه ډېر زیات بیکاره دی، هغه ډېر زیات کم ظرفه دی، هغه ډېر زیات بدکرداره دی، بد اخلاقه دی، هغه دی پټوي خو ښیي بل څه. د داسې خلکو لایف کې ډېر زیات مشکلات وي. بیا تاسو د هغوی بیکګراونډ وګورئ، دغه مه ګورئ دا کوم چې ستاسو وړاندې وي. که چېرې د دې څیزونو پسې لاړئ ستاسو ژوند به تباه و برباد شي. د دې څیزونو پسې مه ځئ، بلکې کوشش وکئ په خپل کردار کار وکئ، په خپل تعلیم باندې کار وکئ، کوشش وکئ چې دا کم څیز تا ته یو انسان ښیي هغه ته په حقیقت کې حاصل کا، د خپل اخلاقو د لارې، د کردار د لارې، د تعلیم د لارې، د یو ښه تربیت د لارې، بلکې په دې څیز باندې تاسو عمل مه کوئ. او دغه خلکو ته بیا زه وایم څنګه چې وړاندې تاسو ته ما ویل چې کومه
خوشبویان یا دا کم سپریګان پرفیوم چې تاسو د دنیا باندې سپری کوئ خلکو ته ښیئ دغه پرفیوم دننه په ځان باندې وکړه دا په د خپل زړه باندې وکړه په د خپل ضمیر باندې دا خوشبو وکړه چې دا خوشبو ستا د جسم نه لاړه شي هله به ته بدل شي هله به ستا په خبره کې اثر وي هله به ته په ژوند کې پرمختګ طرف ته لاړ شي او که چېرې ته په دنیا باندې خوشبویانې کې شاوخوا په یو ځای په بل ځای کې او په حقیقت کې ته نه یې نو ته خو بربادې څومره خلک چې تا ګوري ته هغوی ته هم نقصان وررسې خو الحمدلله زموږ پښتانه ډېر زیات هوښیار خلک دی هغه په دې خبره باندې پوهیږي د وجې نه په دې اویرنس باندې زه په خپله باندې هم کار کوم چې تاسو ریل سیلف او پروجیکټډ سیلف وپېژنئ چې دا څه څیز دی حقیقت کې انسان څه څیز دی ښه څه څیزه ځکه چې تاسو خو دا ډېر خلک وکتله که نه د هغوی نتیجې هم تاسو ګورئ مطلب زیاتره خلک فیسبوک ته چې کله تصویر وخیجي یا ویډیو وخیجي چې یاره زه څنګه یم نو هغه دومره پورې مجبوره دی هغه دومره پورې ضرورتمند دی چې ستا لایکس دپاره دی بار بار خپل پیج ګوري ستا د کمنټس دپاره دی بار بار خپل پیج ګوري ستا د ویورشپ دپاره دی بار بار اسیز ګوري چې زه څومره خلکو لایک کړم هغه دومره وږې تږې دی هغه دومره پورې کمظرفه دی چې هغه ځان له مطلب احساس کمترۍ طرف ته تللی دی که د باندې کمنټس کم وشي که په د باندې لایکس کم راشي که د ویورشپ کم راشي دی بیا لیونی کیږي د هغې دپاره دی نورې لارې اختیاروي او دا پښتانه راځي هغه ګوري څوک ورته وایي واه واه څوک ورته وایي زبردست څوک وایي حد دې وکړو نه هغه انسان په ژوند کې کامیاب دی چې کوم دی ریل لایف دی د کوم حقیقي ژوند دی او کوم چې د پروجیکټډ سیلف جوړ کړی دی چې دا څومره نږدې وي دا انسان په ژوند کې مخکې تللی شي خو چې ستا کوم ریل سیلف دی چې هغه په دې لیول وي او پروجیکټډ سیلف دی په دې لیول باندې دی ته کله هم په ژوند کې مخکې نشي تللی ځکه چې دا ډېر زیات غټ ګیپ دی او دا ګیپ چې ته کور کې په تا باندې پیړۍ اوړي په دې کې نو ته کله هم په ژوند کې مخکې نشئ تللی او تاسو هم په دې خلکو باندې یقین مه کوئ څوک چې نن سبا ته تصویر خیجي څوک په پردي ګاډي کې تصویر خیجي څوک پردي ګاډي کې تصویر وباسي او هغه اپلوډ کړي زه نن په دې ځای کې یم زه نن په هغه ځای کې یم د دوی د لایف نه که تاسو خبر شوئ یقین وکئ چې ډېر زیات شکرونه به وباسئ د الله تعالی نه ډېر زیات به تاسو خوشحاله یئ چې یاره داسې لایف زما نه دی پکار دا کوم انسان چې دا کوم لایف تیروي ښه یو څه او دی بل څه دا یو خواست دی دا یو ریکویسټ دی ستاسو دپاره چې په خلکو باندې مطلب انده یقین مه کوئ یقین په هغه څه باندې کوئ څه چې حقیقت وي تاسو بیکګراوند ګورئ د انسان ایجوکیشن ګورئ د انسان کردار ګورئ د انسان اخلاقیات ګورئ تربیت ګورئ د هغې نه بعد بیا په انسان باندې ټرسټ کوئ او که داسې د کیمرې د لارې تاسو په هر انسان باندې یقین بروسه کوئ نو څه چې هغه دی همدغه رنګ به ته هم یو ورځ جوړیږي او هغه به ستا په ژوند کې یو قسمه بربادي وي